हाँ जनाब राजू, सो बल्ब बीम जोड़ो सपोर्ट कंडीशन से तो सातमा और हैंग बीम सही था और हैंग के लिए चेंजिंग मैनेजिंग में को गुर हो सर सिंग वो जुड़ेगी और लेग डिस्ट्रीब्यूट को मुख्तलिफ पोर्शन बांधी सो पॉइंट्स पर कैसे अप्लाई को मो पॉइंट लोड पर के अप्लाई को मुख्तनी की पॉइंट लोड नू सही था वो मगर मेन फिक्र मेरा हुआ कुछ तो और लाइन से जोड़ो माँ एक्स डायरेक्शन होता था और कॉम तकरीबन जमात वाला चार में वागस तो दे में सरूर इसी डिवाइड को खा दे मख की बल कमाने में दिल तनम की खैर फिलहाल मैं चार दा वागस तो दा में वापस वन को और वाई में मरता वन को ठीक शुआ और फुट की रवानी में किप्स फुट की नो फुट के वजह लेंथ होता हुआ हम तकरीबन जर टोटली मैं वागस तो 18 फुट ठीक शुआ दा में मरता वन को जेड में मरता वन को वापस देखिए बोले से कार नहीं था फिलहाल जो एक्स डायरेक्शन की कार को ठीक शुक्र वाई की जेड गिरा हो बिहार तो मख की ओके नगोर ऑनलाइन जोड़ शुक्र ये उठा के दिल तपलाई दे ये उठा के दीज अप्लाई दे दस चार पॉइंट एक दो तीन और चार सलोर गेट से वहाँ गश्त करना सलोर गेट पहुँच पाए थे थ्री सू की डिवाइड शुदा लाइन ठीक शुआ हाँ वापस जू कताउस तैयारी मैं ताउस जो कोशिश था कोई ताश कल पेज की यो मॉडल द पार कम आगे ग्रिड्स लाइन दिया सिंगल वर्क रही भैया कोशिश कोई एक सुबह तरह दी चीजें अकबल रियल फार्म ताड़ो जी ताउस पता लगी थी कम कम जो पॉइंट दे दी गोर ताउस चेंजिंग कम कॉलेज सही कसे दे ग्रिड्स बाई डबल ट्रिको कमा दे लाइन बांधी दिल तक चेंज कॉलेज दे वही तो ए ना बी पर जो कम डिस्टेंस थे 18 अगस्त थे 18 ना तर बल जब कम दिया गया 36 था अगस्त थे मतलब टोटल खास जीरो सी जीरो ना वाला तर 36 और बल जीरो ना तर 54 तकरीबन राजी उस दीप मन में सुनो डिफरेंस ना ये बल ना माइनस की पता पर तो ले स्वयं तो कहना हाउस गोरा असर मैं 18 और करो ना 18 फर्दर मख के रवान देखना 18 दुनी 36 36 दुनी 54 एक्स हर यो गेट पर मस्क डिस्टेंस याद है ना द कमोल हम शिल्ट नखपल जान द कम का या कुछ गोरा जो एम यरा माता दिखने पोर्शन गोरा खा बीम तस ख्याल कोई जो एम बीम पर सेंटर के माला डिस्टेंस 18 पकार दे दिखम 4 पकार दे वागला सन 4 पकार दे बिया साइमेट्रिकल जुड़ो ने गोरा अवल खोला लुंबे दा डिस्टेंस 4 का यो उस 4 सरा 18 जमा का सरा जी 22 राजी दिल द 22 का और दा उस बिया 22 जमा 4 26 हो दा और 26 का देनो गोरा मैं सिंपल और हैंग बीम जोड़ को ठीक शुआ ओके ने गोरा दागा के बलिक फर्दर चेंज लाजी उस ख्याल छू फिट टू स्क्रीन को दाग चार डिस्टेंस थे और दाम चार डिस्टेंस थे दा पमस के गोर दा 18 छू ठीक छू हा जनाब उस राजू बस गोर ता सु सिर्फ दा ग्रिड्स माने अंडरस्टैंडिंग हो गने ता सु टूल मॉडल या ऑब्जेक्ट चले दे ग्रिड्स माने बजोड़े बस दा याद साता उस दा तैयार मॉडल हम मासर प्रति ता सवाल द कतली मुकागा तैयार मॉडल मारा वागस्ता हम मत मसला कई ठीक छू ओले की दा ग्रिडिंग सिस्टम या की यो लेग मुश्किल दा ठीक छू ता सु कोशिश को खपल मॉडल खपल जोड़ो न खबर दा हाँ खुद दी दारा जल अदाओ खेल मूँग सिर्फ यो बीम यो कालम की कार को दिन पस मूँग जू पूरे यो प्रोजेक्ट पालू नई दारा बेता उस कम अज़ कम दे प्रोजेक्ट प्लान जरूरी दे लेकिन मूँग वायु करना चाहिए अवल आर्किटेक्चरल डिजाइन की गई न पस स्ट्रक्चरल डिजाइन की नो आर्किटेक्चरल डिजाइन बता दा पर मस्ट इन आगे तो पता पूरे आर्किटेक्चरल डिजाइन डीज की अप्लाई के आटोकेट नंबर उस तरह तरीका का रिश्ते दे और दिन अमदा कॉलेज सही छू हाँ बे न पस पाई लोड्स और सपोर्ट्स वगैरह खैर दे टाइम के मूँग राजू पल सेक्शन बिया डिफाइन करूँ मटीरियल गोरा जब इस्तेमाल हो मैं जनाब मटीरियल की मटीरियल के मूंग सारा कंक्रीट और 3000 PSI सही शो ओके हाँ जनाब कदा 3000 PSI ता तो नहीं खोखा शो मोडिफाई गोरा और माता उस तो भी मूंग लेबर मूंग तो 3000 PSI ना रह गई तकरीबन आगदा शाम तो ना रह गई किप्स फुट के कार को हम चेंज कर बिल्कुल गोरा माओ से पूरे सही कार कम दिया पाउंड फुट के कड़े जब पाउंड फुट वाला गोरा 150 रहा होगा ना 150 से शायद वेट पर यूनिट वॉल्यूम मतलब कमा सरा कार शी 1 क्यूबिक फुट नो दागा डेंसिटी बस होने शी द मटीरियल 150 पाउंड ठीक होगा ना हाउ दिल्ली गोरा दिन अलावा स्पेसिफिक दाली कली दी स्पेसिफाइड कंक्रीट कंप्रेसर स्ट्रेंथ अगर सुने दे दारा हो हाँ तीयो कारों का 3000 PSI LB पर स्क्वायर इंच माल द फुट वागस तो त चेंज को LB पर स्क्वायर बिल्कुल सही रहा हाँ दाओ गोरा द 3000 PSI दी करेगा ना PSI मीन LB पर स्क्वायर इंच नोकर ऑटोमेटिकली दायलान दरा हो बस उस दिल तना दाशे मॉडिफाई कॉलेज था उस चेंज जान द कॉलेज लेट से सोना बरने मात पकार जरा मात को मजदूर मात मजदूर 1800 रा कई PSI दिल तब 18 गोरा चेंज की बना होते बेदी की 1800 اغه نیمو دا تاین پټ ورکول دگی ٹھیک شو خو اس دایات ساته 1800 پوجا باندې با دا ینګ ماډل سره دا بم چینج کیږي اوس دی ینګ ماډل سره وستو طریقار ته خیمه ګوره دا خو ما سره کنکریټ سټرنت راغو کنه صحیح شو
او تاسو سره 40 پی اس ای چې دی هغه دغه سترنث شته دی 40,000 پی اس ای 40,000 پی اس ای چې کم دی هغه د کنکریټ د سټیلو ریبار چې کم دی هغه سترنث دی نو یو خو ګوره که تاسو یاد ینګ ماډل تاسو سره برابر وو سټرس آف سټیل ډیوایډ بای سټرس آف سټیل ډیوایډ بای سټرین آف سټیل یو داو او یو داو چې دا خو خیر سټیل لپاره شو کانکریټ لپاره داو چې سټرس آف کانکریټ ډیوایډ بای سټرین آف کانکریټ ینګ ماډل دام کې دی شي ها او بل که تاسو یادی ماډولر ریشو نو ماډولر ریشو برابر وای د ینګ ماډل آف سټیل ډیوایډ بای ینګ ماډل آف کانکریټ خیر خو هغه اوږده فارمولا ده زه تاسو ته سمپل طریقه ښیم ګوره ښه دا ویلیو ته راوباسو په انچ کې ٹھیک شو تاسو به داسې کار وکړئ موبایل باندې ته انډرویډ خیر دی کې موږ سره نشته زه کلکولیټر ته ځمه کلکولیټر اکسسریز اور دا کلکولیټر صحیح شو کلکولیټر یې وګوره تاسو دا فارمولا اپلای کړئ دی کې تاسو ټول ویلیوز دی ښایي انډر د روټ په والی دی کې انډر روټ څه شو ویو ته برابر شو ساينټیفک کلکولیټر به زور کم صحیح ده ساينټیفک کې دلته تاسو انډر روټ وګورئ دا دی انډر د روټ اور انډر د روټ زه څه شي اخلم وابل ای د 3000 څه شي پی ایس آی کې نه وایم کنه دا 3000 شو دواله انډر د روټ دن راځي 54.777 دی به ملټیپلای کی تاسو صرف 57 سره ښه ایکولی نو ګور دن سره هغه 31 22 ہاں دل ترازو جناب ماڈولس آف الاسٹیسٹی 31/22 ایل بی پر انچ اور دام پاؤنڈ پر اسکوئر انچ دام 31/22 راغو 3000 باندھے ٹھیک شو ہاں اور دی یونٹ شو پاؤنڈ پر اسکوئر انچ 31/01 دام دے ہاں ذخیر داز نومیریکلی داشے پله رف لیکوم بیا نه پسته کوم فعلاً هم دغه نارمل سټرنچ چې دا زه واپس 3000 لمه ٹھیک شو دا زه ینګ ماډل زر تر وباسم ٹھیک شو دا واپس 3000 کوم اوکې خپل دغه ته مې واپس پرې خو کم دې 30000 شو ٹھیک دې 3000 دام دې 3000 دام دې صحیح شو کانکریټ دې بس کانکریټ مو واپس ته اوکې اور دې نه پس دا سټرنچ کم دې دا فعلاً لری کې 4000 ډېر زیات دې دام لری کا ایو بل مٹیریل هم را عالم ځان سره چاغه بشي ما سره ریبار سټیل ځکه استعمال ما تاسو ته ویلو چې سټیل فریم چې دی تاسو په کوشش کوي ټرسز وغیرہ یده چې کم دی کې سرکولر شیپ نه استعمالي کوشش کوي الته استعمال وي سرکولر شیپ ته پاس تاسو ریبار د کې تاسو سره مختلف قسمه ګریډیشن دا پراتری 40 ام نارملی بازار کې ملاویږي ټیک شو دار والا فلیکسیبلټی پر دا ډیر خدي اوکے اور دامو کې مٹیریل ډیفاین شو سیکشن پراپرټی هغه پاتې ده کزو د سیکشن لاواله ما کانکریټ دی سرکولر والا دو ټایم کې بیم دی نو بیم اٹومیٹیکلی تاسو ته پته کوشش کوو موږ دا چې ریکټینګل بھی صحیح ده ہاں ریکټینګل دې تمام نمبر کو جناب بیم دین علاوہ سٹرینتھ همدغه دی ڈیپتھ 1.5 ما واغستو اور وائڈ چې کم دی هغه 10 انچ دما سره ٹھیک شو 10 انچ ما کوشته زیات چینج کی ورته مثال کې د سکوئر عالم ورته 1.5 دا وی اور 1.5 دا هم وی ٹھیک شو دواړه مې چینج کړل رینفورس کلی ګوره چینجنګ ته راشي ګوره که تاسو سره سیکشن ما سره خو سیکشن ریکټینګولر دی ریکټینګولر کې تاسو داسې ګوره چې تاسو کله بیم باندې کلک یا خانه اٹومیټیکل خاطر ولې بیم اٹومیټیکلی ریکټینګولر دی صحیح ده که نه بیم یا سکوئر یا ریکټینګولر یې کې سرکولر غنی شي کېدی ها دا زه وختي په شانتي 1.5 انچ بیا ورکوم ٹھیک شو کنورټ کیږي به فورته به خپله به وړي دا هم 1.5 انچ دی به مو وړي ٹھیک شو اوکے اوکے اور دا هم اوکے مٹیریل ڈیفائن شو سیکشن پراپرٹی ہوتے ملاؤ شو بہت سر پاتی لوڈنگ کنڈیشن ہوتی بانی دا شیپ اپلائی کو لی دا مٹیریل آوالا کوئک ڈرا فریم یا کیبل ایلیمنٹ بیم نے ماسرا کل تا سر بل سیوین واب اٹومیٹکلی لازی صحیح رکھو ماسرا بل فلال لاز نشتا بیم میں ناو آگشتو بیم سلیک کا دا پورشنم دا مورا سلیک کا اور دا مورا سلیک کا ٹول بیم سلیک شو اوکے کمانڈ پریس کا واپس اور دا سکپ ہوا چدا کمانڈ نارمل شی نیوٹل شی خو اوس ګوره ما ویل چې زه به اور هینګ جوړوم زه یو سپورټ دیدی کې ورکوم یو سپورټ بلته ورکوم دو سپورټ بھائی کا آؤٹر ورکې آؤٹر ورکه ستاسو خو خدا خو زه نه ورکوم آؤٹر زه یو سپورټ دیدی کې ورکوم نو دې لپاره زه راغم اساین جوائن ریسټرین اور ریسټرین کې وډون بیل امر ما هینګ ورکوم او دې مې ورته ورکوم رولر ورته ورکوم ټیک شو دا شو رولر اوکے دا سپورټ مې واغستو ها جناب رازو لوډینګ کنډیشن تا
لوڈنگ کنڈیشن کی دستی کار کوم زو چی دلتا دے دازے دلتا یوڈیل لکھ زیادہ چوم دلتا اگین لکھ کم چوم دلتا اگین لکھ ڈیفرنس چوم تھری ون کنیوشن نہ چوم صحیح تھا اسکیپ کمانڈ پریس کو اول میں دائی دے سلیکٹ کا اخوانے پورشن اوور ہینگ سلیکٹ چکا نا دلتا اسائن فریم اور لوڈنگ کنڈیشن زور کوم ڈسٹریبیوٹ لوڈ ڈیڈ لوڈ یا لائیو لوڈ دا دس کارو کئی چی زکم آغا اوریجنل ڈیڈ لوڈ دے اگی سر دام انکلوڈ کوم خا دا لوڈ او آغا دوانا بس یہ ڈیڈ اسادی ضرورت نشتا خیر کا چینج کول غوڑی لائیو نی چینج کول شی کتا سوائی چینج کا چینج کول شو لائیو لوڈ دلتا لائیو لوڈ سلیکٹ کور دا زیرو اٹومیٹیکل راغو اوکے دلتا لائیو لوڈ اس پر آغا لئی راغو لائیو لوڈ صدی کی کار کوم زور تیم جناب لائیو لوڈ کپس کی بماسا رہی تھری کپس پر فٹے والا ٹھیک شو ہاں اوکے پریس کے گورال تبراشی لائیو لوڈ یو ڈی ایل اپلائی شو دی پوشن بانی میں یو ڈی ایل اپلائی کوم اسائن لوڈ لوڈس کو ڈسٹریبیوٹ لوڈ دقا کنڈیشن دے خود ہی ٹائم اویلیبل کار ہو گئی دل دکور آٹومیٹیکل تھری تھا کہنا کدا تھری ماور کو صحیح حدیث کی براشی خو غبل کی دیشی تاسو نو ختم کی داسې کارو کې تاسو ورته وایي کې ایڈ ټو ایگزٹ لوډ ٹھیک شو چې کوم مطلب دینه مخ کې یو ایگزٹ لوډ بل پروت دی هغه سره دا میټ کا بس خبره ختمه تین دی دا زه چینج کوم لیټس مور د پنځ کپس پر فټ ورکو اوکے نو ګور هغه هم پرې خره دام راغو خیال دا کدا ما نور کړه به ختم کړو دی بیر پرې خو اکثر دی کې ډیره غټه مسله جوړیږي دلته لیټس زور د لوډینګ کنډیشن چینج کوم اساین فریم فریم دل تم خیر فیل ڈسٹریبیوٹ اور کوم مرتا اور دا ہم دا کمانڈ ایڈ والا اپلائی کی اور فائیو تھی زدہ کم اپلائی کو ون کپس پر فٹ منٹ سے اور گور دری ون لوڈز راغل بم بانی ٹھیک شو ہاں جناب دل تک زہ یو پوائنٹ لوڈ اپلائی کوم جیسے کار کوم یہ ڈرا تھا ذرا اعظم ڈرا تھا دی ڈرا کی ماں سرا یو کمانڈ دی پوائنٹ تصو کر پوائنٹ دا دے ڈرا اسپیشل پوائنٹ جوائنٹ یا پوائنٹ اس میں تھا نا پتا تھا کم ظالم بس صرف تاسو پو میوزی کی یو پوائنٹ جوائنٹ ظالم لیٹ سے جناب دیزی کی منہ آگوشت یو اور یو میں دل تھا آگوشت دعا اس دانا پتہ ڈسٹینس سونا دے بیا بھی وہ گرو سے مسئلہ نشتہ دے ہاں بی ایس کے پریس کا اگر لوڈ ستا سو رشتہ کا اس گرو کا تا سو یا لوڈ لاڑ لوں لوڈ نہیں تلی ڈسپلے تھا سو راشی اور شو لوڈ آ فریم لوڈنگ کنڈیشن ہو اور ٹول ڈیڈ لائیو لوڈ نہیں ہوگا نا کا بس اوکے ورک اب آٹومیٹکلی پلا راشی مطلب تھا کم اپلائی کر دیتا نے زینا ٹھیک شو دل ترازو جناب زورتے ہیں یو پوائنٹ لوڈ دلتا اپلائی کوم یو پوائنٹ لوڈ دلتا اپلائی کوم دوڑا یوشن اپلائی کوم ڈسٹینس ماتا نا پتا کو ماں صرف بازی پوائنٹ ٹو نا راواگ اسٹل سچل کوم اسائن جوائن لوڈ گور آٹومیٹک نو مخبلا چینج ہو وقتی دا چکان ہو اس چما پوائنٹ ٹو نا سلیکٹ کرنا جوائن ٹو نا سلیکٹ شو فورس ترازم جناب کپس کی لوڈ اور کوم وی بر ڈیڈ لوڈ یا لائیو لوڈ ہوتے ہیں لائیو لوڈ دی ہاؤس لوڈ تک اور دی ہوئی ایکس ڈائریکشن کے ور کے دس بجے لگی کوائی کے لگی یا خونا پہ راضی اور کزیڈ کے لگے نو ڈاؤن دس بجے یا پلس ہاں نو گورو لوڈ زما پر زیڈ ڈائریکشن کی بھائی نہ نہ پلان دسی نو پلان مین ایکس دا وائی دا زیڈ خدا دے تب زیڈ مائیں لوڈ لگے ٹھیک شو زیڈ پر پینڈیکولر دے زیڈ کے لوڈ اور کوم جناب دیٹ سیما اور طور کو مائنس چھ کپس تھوڑا دکھا مائنس میں کور کچھ ڈاؤن لوڈ بزی کا پلس میں رکڑ دے بر رات لا لوڈ ٹھیک شو مائنس چھ کپس اور دام میں ایڈ اور کو چاہ لوڈ لوڈ سر ایڈ کرا تھا جیسا مسئلہ جوڑنے کی اوکے گورا چھ چھ کپس اپلائی شو خواہ لوڈ لوڈ بیا ختم شو دمو ہی چلا ختم شو گورا تھا سو واپس بیا ماتا اسی کتیشے ڈسپلے لوڈ سائن فریم کی مالا کار کرے اور لائیو لوڈ دل تک ماں سرا چ کوآڈینیٹ سسٹم ڈسپلے یا ڈیفائن گورا آٹومیٹک پریس کے بیا برا سے مسئلہ نشتے دے ٹھیک شو نو گورا تھا سو خپل سیکشن چ کم دے مطلب کم ریئل بیم دے مونگ سرا سنگا ماں سرا مثال کے طور پر نومیریکل دے یا میتھمیٹیکلی دے آگا ڈرا شو ٹھیک شو اس دی شیئر فورس اور بینڈنگ موومنٹ مونگا آگا طریقوں بانے فائنڈ کو سمیشن آف آل فورسز دا ہوا فلینکی ڈنگ رہے بانے ڈیفلیکشن بیم شیئر فورس وغیرہ فائنڈ کی بس سمپلی تا تا دے اس سے سپورٹ در گئی گورا سیپ تھا جو سیپ بس وہی تا خپل ماڈل ایکٹیو کو ایکٹ نو پس رن انالیسز ایف فائیو دا کمانڈ پریس کا سنگا وقتی نہیں کہ مونگ کار کرو چاہیے دا ماڈل ڈو ناٹ رن کا سیو دے بتا سن سیونگ واڑی سنم بانے سیو کے زور تیم جناب بل کنڈیشن ماس روشو اور ہینگ ٹھیک شو اور ہینگ بیم دے بس سیو کر دان سر لیک ڈیفارمیشن کر دے بخل شیپ اس چینج کی خیال دیتا خدا شین راغل شیئر فورس بینڈنگ مومنٹ آٹومیٹکلی مات راغل تاس تو من ادھر گئی لازے کما سال تھا کمانڈ ایکٹیو مخ کے نا خام آزان تھا اگر پیج کے دن ایکٹیویٹ کرو کہ نہیں تا سو راشی فریم کیبل تھا تو تاس اول تھا خپل کم پیج جا سلی کی دی کی کار کی دی کی ضرورت ہے دی کی فارم فریم ڈیو ٹو لائیو لوڈ تو سونا لائیو لوڈ لگی دلی پاکی مومنٹ اور شو اینڈ ڈائیگرام اوکے دار آؤ دادی بینڈنگ موومنٹ دے خیال دیتا کم لوڈنگ چما چلو یہی پہنچ پائیں دا شے جوڑ شو ہاں سر چل بو کو جناب
بس رائٹ کلک یوزے کیو کا نو غا تا تا ویل یوز در کی گورے تا تا مومنٹ بغیر ستا لے خی ستا یو پوائنٹ دل تا اپلائی شو یو لوڈ گورا یو ری ایکشن ستا راجی 12.4 او تقریبا بلم صدا غس راجی 11.1 نو یو نو شو کین دا فل باسٹ نہ راجی کر ما تا اس شو میکسیمم ورک خیر تا اس صرف خپل کم ویل یوز بدر کی دا سر کی دا شی کنٹینیوز دے گورا خیال نکڑی اور ہینگ سپورٹ نہ مات لگ لے نہ خی ٹھیک شو نو ڈائیگرام باس ٹائم دسے ڈائیگرام مات ایک چور اکثر اغشان نہ خی نو گورا خیر اس مسئلہ نشتا دے کتا اس دی کیو گوری دلتے خیال دوتا د سپورٹ راگشتے خا سپورٹ پنے دا پوائنٹ دے لگ لے مات خی ٹھیک شو او کدل تلا شو دا پوائنٹ خی مطلب دا کم سیڈون اور ہینگ شو اگر نہ خی لگ لے ٹھیک شو نو خیر اس مسئلہ نشتا تا سو ڈائریکٹ شو میکسیمم ورک کی کہ مثال کے طور پر دلتے کہ تاس تنم خی نو تاس دا ڈن کیو کہ گیل تن خپل ویلوس کتے شی دا گورا مات خی لگ لے دے ٹھیک شو چکا میرے تزان زوم کے زوم کمانڈ حوالہ لیٹ سے زیادہ سے زوم کوم سلیکشن کے دائرے حوالہ دے بتا تو آٹومیٹکلی آغاز زوم کی نظر ہے کہ ماسرا نیگیٹو بینڈنگ مومنٹ تھے 40.80 کپس فٹ تھے انچ تیز آڑوں ماں دا دے برا خطے مائنس نکلے کنا چھ برا لڑو مطلب مائنس ہو کنا اصل کی گورا ماتا اس تو بیاز دا سے خبر کوم چھ دیتا اس تو بینڈنگ مومنٹ اگلائی شو کئی برا نیگیٹو شو کئی لاندے پلس شو کئی ایکچول کی مونگ چل کہو چھ کلا مونگا کلاک وائز پلس اور انٹی کلاک نیگیٹو مونگ سر برا پلس راضی لاندے نیگیٹو راضی دا ڈائیگرام یو بولتا الٹا دے ٹھیک شو اصل کی دا اس لاندے دے اور دا چھ کم لاندے راغلے دا اصل کی برا دے ٹھیک شو خیر خو ویلیو بس تا ڈائیگرام بدسی اپوزٹ بھی خود سے بھائی صحیح شو نو گورا بیم کی اوریجنل سیک تا اس تو معلوم شو ڈیو ٹو لوڈ دے کم خو کینی لگ لیا دے ہاں دا تا اس تو ویلیوز در کا شیئر فورس بینڈنگ مومنٹ وغیرہ تخپل دا کتے چھ گورا خدین علاوہ صرف شیئر فورس ہم کتے چھ گورا شیئر فورس تا پارا دا چھ کارو کا دا کلک کا اور شیئر فورس 22 اوکے نو گورا دا یہ فورس راغل شیئر فورس ڈائیگرام بدس جوڑی گی ہیل درتا ہاں دا ویلیز وغیرہ تاسو زیادہ ولیم شیخا دا لکه زیر واړی دی ماته نخکاری تاسو دی دغه تراشی اور دلته مونږ سره سکیل فیکٹر کمانډ دی سکیل فیکٹر ریټم کې 1 دی مطلب 1 مین چې څنګه هغه سکیل دی هغه شانو ساته زور تر کوم نه یره ماته 3 کا نو ګرو کې ټول ویلیز غټ کړ خیال ته ډایګرام یې غټ کو 3 ټایمز زیات شو دی واپس زم سکیل اور سکیل کې دغه نارملی 1 ساتم زم دا 1 بلک ټول کې خی د غټ ډایګرام به نو ګرو ٹھیک شو دې ډایګرام کو ایکچوال ویلیز تاسو ټول خی لګلای دی او کلیئر دی خی واپس کا چینج کول واڑی فریم اسکیل فیکٹر ہم نارمل تو 5 از 8 اور کوم 8 سنگ مخ کنے دے بس آغا شانو خیال لیکن لوڑ زیاد چینج نہ سرم کو ٹھیک شو فیکٹر اپلائی شو ہاں جان اس رازو یو بل امپورٹڈ کمانڈ تا گورو چ دے ددے ما سر ما تا تو گور دا زمون ڈن شو انالیسس سجی انالیسس کی دما تو خول جناب جس تا ڈیفلیکشن دان دے ستا بینڈنگ مومنٹ دان دے بس خبر رہ خلاص کا شو میکسیمم ورکو میکسیمم کی دما تو خول چ دا سپورٹ ستا دے تقریبا 12.4 جڑی گی دس تا تقریبا 11.1 سنا 6.0 جڑی گئی دتا سو چکی نو دتا اس دل دے پتہ کہ کم خئی کنٹرولر نہ اور ہینگ دے سپورٹس اور ہینگ دی جوائنٹ تر ادم کر دے جوائنٹ بتا اٹومیٹک لو خئی زور تیم بس مت ویلو زو خیا جوائنٹ دا دراغل گورا یو ریکشن تا سو راضی 24.40 ما کپ سینچ ور کڑے خا دا خیر کپس فٹ کا خیر دی دی خود غسر سکار نشتے دے کپس کې دا ویلیو ٹھیک شو دا غره یو دی 24.40 کپس او دا سونو چته 31.60 واپس زم جناب ڈیو ٹو لائیو لوڈ او ڈیو ٹو ڈیڈ لوڈ ور کین ڈیو ٹو ڈیڈ لوڈ پر تو خی ٹھیک شو غره د خپل ڈیڈ لوڈ پوجي دی سونه خی ها ڈیو ٹو ڈیڈ لوڈ جوائنٹ تر اعظم او ڈیو ٹو ڈیڈ لوڈ زګوره ما ڈیو ٹو ڈیڈ لوڈ تقریبا دا راځي 4.39 سیمیٹریکل دی ځکه دوه پورشن ما تقریبا یو شان لګلې روان دي اب واپس جمع لوڈ فریمنگ کنڈیشن کی اور کوم ڈیو ٹو لائیو لوڈ لائیو لوڈ کی ماں تو خیا جناب مومنٹ اور فل ڈائیگرام مطلب دے بس سالڈ شیپ ادھر گئی ٹھیک شو اور ڈبل ورک ان دا آٹو دے کی صرف تاؤستہ شو ویلیوز میں پکی ہوم خی دے کے سمبر آجی خا گورے اس کا ماں تو بینڈنگ مومنٹ ڈائیگرام دی خو پکا دے بس کلک کا کرنے دے گی اس گورو سسٹم چینج ہو خیال دوتا کتا دے ویلیوز دی خو پکا دے خو دل تک کلک کا کرنا گورا سپورٹ یا دو خو لڑتا اور لوڈ سسٹم دی خورا ہو شو میکسیمم مین تا تبار سے میکسیمم مخی دے کیپ سپورٹ کی یار سپورٹ کی بولو دل تا پکار دے دا مز والا ڈائیگرام برتو خی گورا یو ریئیکشن دا و بل مز والا ڈائیگرام برتو خول ٹھیک شو شو میکسیمم میکسیمم برتو خی ہا ان کیس اف ڈیڈ لوڈ ڈیڈ لوڈ پوجا دا ذرا روان دی ان کیس اف لائیو لوڈ دی پوجا دا ذرا روان دی ہا ان ٹرم اف ہا سنگل ویلیو دام ٹھیک تا ابسولوٹ ریلیٹو اور خیر دا مخ کی ویدی بانے مخ کی پوئی مکو ہا جناب کا ڈن
ٹھیک شو اس راځو امپورټډ ورک ده دا خو زمون انالیسس ډن شو اوس ډیزاین د دې چې دی بیم کې سټیل سونه واچو چې دې ګوره دا خو اول چې کو دې به خو شر دې شر فورس بندنګ مون ماته خول کنه دی کې د کوم مون فریم سیکشن ورکو مطلب هغه 1.5 فټ ډیپتو او 12 انچ بس کوم دغه ویډو نو خو صرف سیکشن هغه ډیزاین کې ټول کار ورا کوي صحیح شو صرف انالیس کې دمو ته بس چې کم هغه لینت بریت ته بس یو انالیس تاسو یو سمپل لاین باندې مو کوي دی ورته خیل ډیو ټو لوډ ٹھیک شو کنه نو زګور ډیزاین تر ازو خیال کو خا دا لیکن امپورټډ کمانډ دی ګوري ورته دل تر هغه دا شی پرې دا وسی هغه بش ډیسپلی ته ستا ډیزاین ته ډیزاین کې زمون کانکریټ سټرکچر وګا کانکریټ کې برای شل ته ور کی ویو ریوایز پریفرنس کې دل تر ګوره تاسو خیال کړی تاسو سره ډیزاین کوډز بو دا ګور لیکلی ډیزاین کوډز لکه مون تاسو یادی ای سی آی او آشټو وغیرہ مون استعمال ولا ٹھیک شو کنه نو خیر دل ته کانکریټ لپاره موږ سره یو کوډ دی ټول کې لاس کې کمانډ پروت یو بی سی 97 اوس دا کوډینګ کنډیشن ما خپل نه ډیټیل کې سټډی کړنه چې کوډینګ څه ته وایي ٹھیک شو ولې زموږ ته خاص کوډینګ تر اغل نه خیر یو بی سی 97 ما ورکو اوکے یو بی سی ډیو ټو یو بی سی 97 دی ما د ډیزاین سره کوي ګور ورته ها چې دا مې په دې سیستم کې فیل کیږي نه فیل کیږي یا کېږي چې دا یو بی سی 97 دا صرف پاکستان کې استعمالېږي لور ملکونو کې استعمالېږي ٹھیک شو راځو ګورو ډیسپلی ډیزاین تر اغم کانکریټ او کانکریټ کې اوس ورته ورګي سٹارټ ډیزاین یا چیک فار سټرکچر نو ګورو دا ممبر او سټرکچر ته چیک خیال دوه ها کلک کوي نو ګورې د سویل یوز راکړ فټ کې لغه دا ویل دنه چینج کړي کیپس انچ نو ګورې 2 انچ ته وړي کړ لیک زو جناب هغه زه پورشن زومینګ کو یا دا ولې لارج کم چې تاسو ته کلیر ښکار شي دا اوس ګورو سر څه کلیر ښکاری ها جناب اول خو ماته دا وایي چې دا تاسو ګورئ بیم دی د دې اپر سټوریز باندې تاسو ته رینفورس کوي لګړي دا ګوره که تاسو د دې ډیټیل ویل دی لیکلې دی لانګیټیوډنل رینفورس ایریا لانګیټیوډنل رینفورسډ ایریا مطلب کم دی کې لانګیټیوډنل بار دسه کمپریشن دی او ټینشن دی نو ګوره غیس ایریز ته ګوره برا میکزیمم تاسو سره کم دی 1.231 دی او 0.28488 دی ولته 1.5 دی دلته 1.5 دی دلته کې 0.4 دی ٹھیک شو دلته لاندې راشن 1.05 دلته کې 0.52 دی تقریبا ٹھیک شو دلته 0.00 دی هیڅ کار نشته مطلب کوم را شو یو میکزیمم ویلیو موږ سره راځي 1.510 دا یو برخه او چې کلاندې راشو نو میکزیمم ویلیو موږ سره راځي 1.395 دا یو راځي ٹھیک شو نو سیمپل زیږه ګوره ها 1.99 والا بالکل دا میکزیمم دی 1.99 دا میکزیمم شو نو ګوره سیمپلی دې تاسو یادې چې 1.991 سکوير انچ سټیل بلاند استعمالې دی بیم کې او 1.510 سکوير انچ بره استعمالې اوس که تاسو یادې مونږ دې سر ډیسټریبیوشن کړو اوس دا خیر میتھمیټیکلی کار دی لکه مثال کې طور پر ځاخ لمه کلکولیټر ته واپس ځم خیر دوکا دې کو تاسو نمبر رو باسم چې بره بسونه نمبر راځي لکه دې کراس سیکشن کوم ډراکو ٹھیک شو چې کمپریشن کې بسونه سټیل راځي او ټینشن کې بسونه سټیل راځي نو ګوره کلکولیټر ته واپس ځم کلکولیټر ته ګوره کلکولیټر کې لیټس چې زه والا ما 0.5 انچ والا سریا نو هغه ما سره راځي تقریبا 0.196 سکوير انچ ایریا راځي سونه 0.196 نو سیمپلی ګوره ښه څه دې برونی سټیل لپاره را وباسم کمپریشن لپاره 1.510 ما سره میکزیمم دی نو بلی کوي 1.501 ڈیوائڈ بائی 0.196 نو ګورو تقریبا 7.65 سری سونا نیمه چې ولې سو سری برا چوم ات سری برا برا جی ٹھیک شو کمپریشن کې ویری کنه تاو ډای ورته زیاته کما ډای کما غشتي ما ډای غشتي 0.5 انچ نو بیم کې خو یو انچ پوریم سری دغه استعمالي کې مثلا نشته خو 0.5 او 5x8 والا سریا یا 6x8 والا بس دا نارمل دینه زیات مسا دی کوشش کوي چې فلیکسیبل ته پاره دا 5x8 دا تقریبا 5x8 6x8 دا خشته سریا دا ٹھیک شو ها دینه لاو ګور دی بل ته زما خیر د کوس لاند سټیل ما تاسو نه دی میکزیمم 1.991 دی کنه دا شي کینسل کی تاسو ها دا شو ملټیپلای بای 0 کنه بس ختم بشي خو سرازو جناب اومدا سریا لاند استعمالوم وګورم 1.991 ڈیوائڈ بائی 0.196 دا ہاف سریا دا 0.5 لاند تقریباً راضی 10.15 سے 11 ٹینشن کی 11 سری راضی ہو برس ہوں راضی
که مثال کې تور پر دامو دغه کو لیټس 1 انچ سریه وال نو خیال د کوخه 1 انچ سریه ما سره جوړیږي خا دا ظالم 1.991 او 1 انچ سریه ما سره ایریا جوړیږي 0.786 نو ګور دا سونه سریه راځي 2.53 سه 3 سریه 3 سریه لاندې راغی او تقریبا 12 سونه راځي راوند اباؤٹ بس دو برابر شي یا دین په کم راشي تقریبا دو برابر شي کم نه راځي ټوک شو نو دی سټرکچر په ځای باندې تاسو خپل چې کم اوریجنل ویلیوز دي هغه د طریقه باندې کاونټ کولای شي او ډیزاین د لپاره بیسټ چې کم دی د تاسو بس میکسیمم رینج خلې له 0 نه 1 پورې خې ول د خیر ماسره تقریبا ټول دیم 0 نه 1 پورې ګوره 2 پکې 3 پکې نه راغله ټوک شو نه نه دی ګور دی په هر ځای کې تاسو بیل بیل ویلو خې دی وای چې دیز نه دیز پورې 1.93 استعمال کا 39 دیز نه دیز پورې 39 سم مراد صحیح کم شو ون سٹیل یاد کنه ایریا اف سٹیل تاسو کوشش دا کوئ چې بس تاسو سره چلان دی برکم میکسیمم ویلیو کنه هغه واجو دی مطلب دا چې دا میکسیمم سریا واچول نو میکسیمم کې بده سیوی میکسیمم کې ته سیوی او که ما صرف ټوله دا سریا واچول 1.395 نو بس مطلب سټرکچر فیل شو ولي یو ځای کده سره دی چلته کې ما زیات سٹیل پکار دی نو تاسو کوشش دا وکړئ چې تاسو سره کم میکسیمم ویلیو تاسو هغه اپلای کړئ بالکل ټوټل بیم دی ټوټل بیم ٹھیک شو دی سپورٹ کے پاس سے کم پروت او دا کم لوڈنگ کنڈیشن ما ور کو کتا دی یاد دی پانچ کپس میری کی رکڑو تین کی پالتے میں رکڑو ون کپ اف مس کی پوائنٹ لوڈ کپس ڈیر ظالم لوڈ دے کولے شو بیا چے دیدا پارا دیلا دیدا پارا دیلا دیدا پارا دیلا ہم ڈیزائن کولے شو نو ڈیزائن کولے شو غاب تو پریکٹیکلی بھی اپلائی کیسیں گا تاثر با مسئلہ ہی اس مثال طور دل تک ماسر لاند راضی دری سری ہے تل تک ماسر پنجو سری راگی نو ادری و خدری سر لیپ شی اب دو سر بس چل گئے نو کو پاگا پاوا کے پاد شو خس لوڈ نو چتئی اب لوڈ نہ ٹرانسفر کو یوز دے گا تا دی لوڈ نو پوینټ ستا سپورټ نشته که سپورټ بیا خو کار اسانو خو بل خبر دا چې کوشش زموږ دای چې مونږ یونیفارم نو ساتو نو بس مونږ سره یو شان دغه راځي ایک لکه ټیکنیکلی نه ډیزاینر ته سمسلې او نه کوانټیټی سرور ته سمسلې او نه سر کې ډرافټمن وغیرہ څوک جوړي هغه ته سمسلې ٹھیک شو جناب دا زمونږه نن اور هنګ بیمو او لیک ډیټیل کیو